بسم الله الرحمن الرحيم ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. معزز سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دین تیر نشست کی مونگا د فقهاو او د علماو د اقوالو پرانا کې مقام دا سیدنا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه متعلق مونږه سو خبرې کړې وي. په دینن نشست کې مونږ به کوشش کوو چې د فقه بعض اصطلاحات چې کوم عام استعمالیږي پاغي کې د یو څو متعلق څه خبرې اترې وکړو. معزز ناظرین کرام، شرعي احکام چې کوم دي اپا دو قسم باندې دي. یو ته مثبت وایي او بل ته ممنوعات وایي. مثبت یعنی حکمونه چې د هغې د کولو متعلق حکم شوی وي، او ممنوعات هغه دي چې د هغې نه د منع متعلق، هغې نه د ګریز کولو متعلق حکم شوی وي، هغې نه ځان ساتل پکاري. بیا اوامر یعنی مثبت بیا په دوه قسمه دي. یو ته عزیمت وایي او بل ته رخصت وایي. عزیمت هغه چې د هغې کول مطلوب وي ابه کې خامخا به کې، او رخصت هغه چې څه عذر په وجه باندې د تکلیف د ختمولو او سهولت حاصلول دې ته رخصت ویلې کېږي. عزیمت یعنی اوامر حکمونه داغی سلور قسم دي: فرض، واجب، سنت، مستحب یا نفل. اندا سلور قسم شو. اوس فرض ستوي علامہ طحاوی رحمت الله علیه زمونږ د حنفی فقه یو عظیم محدث تیر شوی دی. هغه د فرضو دیش قسمه بیان کړي، دیش معناګانې لیکلي، قسم نه معنا یې لیکلي، دیش معناګانې. علامه عینی رحمت الله علیه زمونږ د حنفی فقه د مشهور کتاب د هدایه شریف شرح لیکلی ده. هغه وینا کوي د فرض نه مراد هغه شی دی ما ثبتا بدلیل قطعی، هغه چې ثابت شوی په یو مضبوط دلیل سره، او لا شبهه فيه، چې پای کې څه شک شبهه نه وي. لکه مثلا په قران کریم کې حکم شوی یا په حدیث متواتر کې داغه متعلق بیان شوی. حدیث متواتر د حدیثو یو قسم دی چې دا ډیر د اوچت مقام لري د احادیثو په لیست کې، په فهرست کې. نو چې دا قران کریم یا د حدیث متواتر په ذریعه سره ثابت شوی وي نو هغه ته فرض ویل کی. دویم واجب. واجب څه ته وایي؟ واجب هر هغه عمل چې د هغې په ثبوت کې چې کوم شی پیش کیږي پای کې شبهه وي. والواجب ما ثبت بدلیل فيه شبهه. واجب هغه شی دی چې په داسې دلیل ثابت شوی وي چې پای کې لږه شبهه وي، خو حکمه که حکم الفرض عملا لا اعتقادا. د هغې
حکم پشان د حکم د فرض دی په عمل کې نه په عقیده کې. د دې مثال سره لکه وتر واجب د تمنګوره وتر واجب وایو دا موز دی خود دې دلیل هغه شانتي مضبوط نه دی څنګه چې د فرض لپاره دی. پدې کې فقها وایي چې لګه شوبه شته خدا سنتونه مقام اوچت دی او د فرض نه ښکته دی نو دیتا د واجب درجه ورکړې شو. یا مونږه سرسایا پښتو کې چې ورته وایو صدقه فطر دا یو داسې شی دی چې دا د واجبو یو مثال دی لکه وتر صدقه فطر دا شی واجب دی. د دې دلیل چې کوم دی پاره کې فيه شبهاتون پاره کې لګه شوبه شته د فرض په شانتي یقیني نه دي. اوس په فرض او په واجبو کې فرض شو د فرض منکر کافر د واجب منکر کافر نه لکه د عربی عبارت تعریف کې لیکي چې حتا لا یکفر جاحده د واجب منکر کافر کیږي نه. درېمه اصطلاح چې مونږه په احکامو کې په مثبت سيزونو کې استعمالو ا سنت ده. د سنت لفظي معنی طریقہ او عادت. طریقہ سنت سنت الله طریقہ د الله پاک سنت الاولین د پخوانو خلقو طریقې د سنت معنی طریقہ. خو په اصطلاح کې په عوامو کې په خواصو کې سنت کې دومره مضبوط شو صرف د حضور علیہ السلام د عمل د پاره که څوک د سنت کې وای نو یکدم ذهن زی چې دا د نبی علیہ السلام یا قول له یا فعل له. نو سنت او تعریف هر هغه شی چې نبی علیہ السلام فرمایلی وی یا نبی علیہ السلام یا یو کار کړی وی نو هغه ته سنت ویل کی. قول رسول او فعل رسول او د دې یو بل دریم قسم مشتا چې هغه ته اثر ویل کی چې یو صحابي یو عمل کړی وي او نبی علیہ السلام پاغي باندې نکیر نوی کړي منی کړي نوی نو دام په سنتو کې راځي دي ته تقریر ویل کی. قول رسول فعل رسول او تقریر. اوس د سنت عمل حکم سره کولو کې ثواب دی نه کولو کې ملامتیا ده. علامہ فقیه ابو اللیث رحمت الله علیه یو ډیر لوی عالم تیر شوی دی ا فرمایي سنت د دې تاریخ او پری خودون کې چې کوم دی هغه فاسق دی او منکر بدعتي دی. دغه رنګي حضرت امام محمد رحمت الله علیه هغه وینا کوي چې کوم سنت مؤکده دي کدا سو پریګدي نو زب هغه سره په دې باندې قتال کوم او جګړه کوم. بهرحال سنت ستویلې شي سنت هغه عمل له چې نبی علیہ السلام همیش لکړې وی کله کله پریخي وی کولو کې ثواب نه کولو کې ملامتیا. او مستحب هغه عمل چې حضور علیہ السلام کله کله کړی وی اکثر یې نه کړي دیتا مستحب ویل کی. الله پاک دې مونږ لا دغه سيزونو باندې د پوهه توفیق راکړي او بیا په عمل توفیق راکړي. ان شاء الله آینده نشست کې با دا فقهي اصطلاحات هغه چې کوم د ممنوعات سره تعلق ساتي ان شاء الله ابا عرض خدمت. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.